ویلکیگی چی پا یو زنگل کی یو ونه وا پا ها ونه کی یو زڑا شان جوله وا او ټول مارغان با پا غلطه سر هم ها غجوله خواتا نزدی نتلل او ټولو مارغانو با خپلا کی دا خبری کولی چی فا ها غجوله بانده دا کارغا خزا وسیگی چی دا هغینا چوڑیل جوڑا شوی دا خود دا غجوله سر نزدی دا مینا چڑیا کوری او فا ها غکور کی با مینا چڑیا او دا هغی لور وسی دا د مالول اوتلو یا توی دا او د دنګل حالات لست لزه خلابیگی زکه چې دی چولیل سمله دیل مالغان ملکلی دی د مینا چړیا غم رس پر رس سیوا کې ده نو د راجو په نوم یو مارغ سره د خپلې لور واده وکه د مینا چړیا لور د واده نفس ډیره زیاته خوشاله ای زکه چې راجو یې ډیر زیات خیال ساتي بیا سمو د فس رانی چړیا خپل مور کرا شپول راشي او ځان سره راجو هم راولي بتی انندل تک پاو کوي تا تو تا خود دنگل د ماحول کا پتا د کنا او ماما من د تا پتا دا بیا داسی د شپې رانی چړیا او راجو مارغه ودوي چې ناسا فرانی چړیا د خوم نه راپاسي او هغه تر وګو یو आवाज راشي چې رانی چړیا بچے زما خواتا راشا زبتا پجو لوان دکی نوم او خیم عزیب ہو کی رانی چڑیا دیر زیاد کوشش ہو کی چھ راجو فاسی خو راجو دو خوب نا نرا فاسی لادو لادو پاتا بحال وندو کی ما تا توک آواد کئی او دمانم اتلی آن دا خوری نا وقت دے او دش مرے ما دو خوب او سلا او باسی درانی چڑیا زړه په کلار نشي او چې هوا څنګه وینډو کې وګوري نو هوا چوړیل نه وي ځکه چې دک چوړیل په خپل جادو سره ځان غایب کړی بیا رانی چړیا هغه جولې خواته نږدې لاړه شي او هغې ته څوک هم به نظر را نشي دلته خو څوک هم نشته دی خو دتې دومره بغل لاغلی یم نو په دې جولې باندې به لږ شانته کې الام وکم د ماتموالي داتې دما ماما بد دی دولی تا نپلی کو دما رانی چڑیا په هغه جولی باندې کینی او ځان سره گانی وای او ډیر خوند ولور کی بیا لک ساحت پس ځان سره وای چی وای بت د اوت کول تا دما لادو با پاتې دلوی او دما په انتدال بای او بیا چې څنګه رانی چڑیا د هغه ځای نزی نو فدی کې هغه چوړیل راشي او رانی چڑیا د جولی نه خکتا نه پریگ دی اے رانی چڑیا تب اوس حس کلا د دی جولی نه لاړه نشی زبا تا مړکم او تب هم زما پشان ټول عمر په دی جولی زانگی او ستان با هم چوڑیل جوڑا شی ها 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 رانی چڑیا چه سنگ دا خبر واوری نو ډیر زیاتا و یریگی او آوازونا شروع کی امی امی لادو لادو لاسی ما بچ کئی دا دی تولیل نا رانی چڑیا او راجو چی سنگ دا مینا چڑیا آواز واوری نو مدد کولو تای بہر راشی اے تولیل زما خزا پریک دا گینی نو زبا دا سرا دا سی چل وکم چی دا سی چل با دا سرا ہڈو چاکڑیم نئی تبا ما مڑکی راشا زگورم چی تاکی سمر زور دے چی تا ما سنگا مڑکی ماما ماما لاجو لاجو پلیز ما بچ کئی تا چلیل با ما مڑکی سنگا چی هاگا چوڑیل رانی چڑیا مڑکی نو راجو اولگی او دا هاگا جولی رسائی کٹ کی او رانی چڑیا بچ کی او هاگا جولی تا اور ولگی او اور سرا هاگا چوڑیل ام وسوزی زبا بدل غستول واپس ضرور رازم او بیا هاو چوڑیل ختم شی